اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کوم دا اللہ دلی سترنم نا چې ډیر بخون کې مهربان دی. عزت مندو دا وخت عزت تاسو ته دا بنیر په خسته سیما کړپ کې زه تاسو ته موجود دیم. پرون چې کما واقعا راپی خشو ولا چې پاغه کې دا ټرک ډریوران مزدوران هغه مزدوران چې هغه د حلال رزق خپل بچولا هغه راوړي او هغه بچي د هغه خپل پلار په انتظاری هغه بچی چې کم پلار انتظار چې ماخم با بابا پلاس کې سره وړي. عزتمندو زه به هغې ته د شهیدانو وایم، ځکه چې د حلال مزدورۍ په خپل تکل کې د حلال رزق هغې د دنیا نه رخصت شل. د خپل ټول مسلمانانو د هغې د دعا اپیل غواړم. عزتمندو په دغه کې زمونږ ریسکیو چې دي او د دې بنیر غیرتمند ولسو دغسې زمونږ د پاک آرمی جوانان هغه راغلی دی او په هغې کې هغې مصروفه دي، لګیا دي. الله دې وکړي چې دغه په ښه طریقې سره هغه د دغه زیګینه راوباسي او هغه خپلو لواحقین چې دي هغې ته پاول شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بنیر جی، جی دا واقعی سے ٹائم راغلو جی 10 تقریبا 11 بجے 12 بجے پر درمیان ٹائم کی راغلو مت چے اطلاع رات تقریبا 9 بجے 9 بجے ہاں تا سو بیا راو تے نہیں جی مو بیا تے تور سک پر راو ہسپتال ترالو جی جی ہسپتال کے مڑی جی دین کم راوڑو جی جو دو کسان بگ زمین دے سائیڈ دے بچ کٹے جی جی یو بگ دا میرے ہو جی جی دو کسان بگ لینڈی کوتلو لینڈی کوتلو یو بگ سوات پار رہے ہو خدا پار رہے او دا او دا شپک کسان بگ پخپل ولید تے شو او مریضاں جی کمو دو تری کسان بگ پار ٹائم مانے منگولی دو شاخ پی ماتی بھی شاید نور تکلیف ہوتا بچ پکی ہو جی او بچ پکی شری غیر کسان پکی بچی ہوئی دی جی جی لسدا کسان پکی بچی ہوئی دی پار ٹائم باندے اگر بچو کسان تم دغه نو جوړ چې تپوس ہوتی کړي چې سم واقعیت څنګه رااله څنګه پروگرام وکړه جی جی موږ دن پتی تکل لاو ته جی چې اگر کسان موږ سره ملاو شي موږ وینې تپوس کو ا دګه وس پاتې سونه دی جی اس اوس دا حالات اندازې مطابق دی کی دا اس پتہ نه لګي جی لکه چې هغه وسو بیگا په دې ټرما ویډیو سٹارټ وا د شپې آرمی ور لګیو جی چې دې موږ سره والا موږ راوړل دا جدید الهاله چې بای کې 30 فټ پورې هغه معلومات کړي معلومات کی چې دې کې سا خاون ژوندې یا مر دې کنه جی جی دومر پورې معلومات کړي سپیم راوستي وسرا پوجانو جی جی وی بیگا وی 40 پورې کسان دا غړي پوجان جی او شپې ټول شپې دلته استله رون کړي دا میډیا ور سره مو د نور کسانو ټولو جی جی نو دیگیا دی اس خدا اللہ دیو کی چیز نور کسان پکی نہیں ہو داشتے چی کم پکی شایدان شید اللہ دیو کی تم اخبرات نصیب کی السلام علیکم بخیر خان وعلیکم السلام بسم اللہ الرحمن الرحیم مون خو جی پرون عمر اغلی ودل تڑی اٹھیلا دا ډیر یو غټ سانی حشوی دا د بنیر د فار ډیر د غم ټول عوام د پاره مون پولیس او عوام ټول په ډیر زیات خپایو پرون عمر اغلی او ماسکودانه پوری او نن بیا سار داته او بجونه د ملګری ټول راغلی دي چې سومره زمونږ نه منډه ترړې کې دی غمونږ وهله وسته الله پاک نور خیرو کې چې بده کې سوق نه غیر شوی ډیره د خفغان خبره ده ولله دې په خیر سره دا کار ختم کی کو سوق پکې ایم نو الله پاک دې پکې ژوندۍ رو باسي دغه چې په مرګ سم لاځ نشته او ټوله علاقه په دې باندې غمزده ده او خپه دي او الله پاک دې بګي مزید خیر پیښ کی زګه جټول غریبانان پدې کې خوښ شوی دي مالدار سړی پدې کې یو نه دی خوښ شوی. السلام علیکم جی سر مونږ چې دینو د ټول نامه کې تاسو شکریا ادا کوم چې پدې دومره سخ واخ کې تاسو مونږ سره دومره همدردی وکړه او دومره خفغان مظاهر کو چې تاسو دې میدان ته مونږ لره ورسېده مونږ سر د دې درنګ نه په آوټ سایډ باندې کار کو د زیارت پر ورځ مونږ کلی ته تلو کله چې خاري خالی پر ورځ باندې رالو یو مرګریا ته ټلیفون کوي چې را دلته سټډنټ شوی دی مونږ چې کله را ورسېدو سر نو مړی پدې ارغړو کې مونږ پدې خپل لاسو منګه او زمنګ دی مرګرو مطلب سٹاپ چې کوم مزدور تفقدا اغه غریبانان لګیو اغه مړی چې دنه پخپل لاس ورو باسلو او سر سو تعداد مړی جی یاره سر مختلف خبرې دي تقریبا زما کې 14 کسان راوتی دي پدې کې وای چې اته کسان دي کو سودی د مړی دی نور زخمیان دي جی خو سر مونږ ته پورا پته نه لګی چې مونږه خو مطلب دا دی وسم باغ کار کې مصروف او مونږ ته نه د مړی پته لګیدل چې سو شو او نه راته د ژوندۍ پته لګیدل خو او استاد خلینو ورو بل خلینو ورو. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درویش خان ماما جی جتا را تو وای چې واقعا سټیم راغلی وا او تاسو سټیم ځان رسولو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. پرون تقریبا ست یو لسنی مو تور سبو جو په درمیان کې افوا غړ شو د پخپل باندې بیمار هم هو چې څنګه د پته ولا کېدا جی زه د خپل علاقې او خدای خدمتګارم ته چې کله خبر شو ما ځان دلته راوړل سو گاډی کړاله مو افسرانو ټول زیرو خلک راتل او ډیر غټه غنوا جی او زما دا بیماری چې کمیان افسرانو تم پتو امرګرو تم پتو ما ته درویش خان ته بره هي جی نه
پاگا ٹائم کی صرف آنا صرف یو تنی راو اخلو چاگا دسی پمند بانی کٹ شیو نور کاروائی لکا شورو خلق کاروائی شورو کا امدادی اور بیا زو مرگو روی چی درویش خان تا اسپتال تلار شا و اسپتال تا دلار ما اور پا اسپتال کی چکم دینو الخدمت والو والا کا ہر سڑی لکا الحمدللہ خدا تعالی دار سڑی قدر کی امام دادان تلا تقریبا مرگری پیندل شلتا نا بولیو چی پدی کی بدوین زورت رازی پدی کی بس زورت رازی چاگا منگ پورا کو نو زتر او ما پدر پازائی کو ولاو رو ما خلق و خدمت کو زب دو ما چی غٹا بین ساپی زمونگا میننگ والا افسران چکم دینو لکا دا کئی چی پدی با یسو سو دل خبری شوی دی از ما نور عمر گرم خبری کری پرون مام خبری کری دی او چونکہ پرون زما طبیعت ډیر زیات انتخابی خپو یو خو بیماری دغه دړي بیماری درته دویمه خبره چې په دې وارداتو باندې زما طبیعت ډیر زیات خپه شیو زه دې خپل افسرانو تم دوا ما چې تاسو ولي وته تاسو څو سره چې دا بلاسټینګ دا خشه نه دی دا بلاسټینګ سره یو انساني تاوانون دی ځکه چې د دې بلاسټینګ د دې بارود وژنه خلکو ته چې کوم قسم قسم بیماری راځي ماینین په دې باندې چې کوم نه لکه انکوائری کرے سرچ پہ کڑے دے او داغی ٹول سرچ چوے دے چی رکھا دا دینا با نسل راتونی کے تباہ کی گی رکم چی جواندی دے دا خوا سر دا بلاسٹنگ کی گی او دے بلاسٹنگ دا دا بارود چکم دے دا خوا اوڑین دا پا خلکو بند لگی دا دیر برا سر پری باسی خراب اثر پری باسی سو سو دلمون دا حبر اوکڑا لیکن زمون دا پاکستان حکومت او زمون واکداران چکم دے زمون چارواک چکم دی اگر دا سستر کی پٹکڑی دی دا کہ چاگی تا پیسے ملے دا منیر شاعر وہ اسپن اسپن مو آیا کو جن کول غواڑی وی نی تو بو آیا کو جن کو زما د سی جن نه پکار زب اسپن اسپن واما زمون ک کم افسران دی اگر ټول کرپتی پدی خپل جیب کی ورچی کو قوم تباہ شو خیر دے خو چ دد جیب بابا دی دا زمون غرن دی زمون غرن کی کار کئ مو سو سو دا دی کی کټری ولا گوئے چ پدی کی کټری ولا گیا کټر بای کټ کئ پاگی صاحب باندي نو غرب دا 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 سی تاس ببرا مینا کیمرا خوری یا لکوٹی دا کیمرا سی ببرا مینا ورو کرو دسی ورو کرو دا گور دا تا سونا گٹا تبا دا تا گر سونا تبا دا دا گور اے دا گور دا دا کم چی پروت اے دسی ورا رو اوچا تکا وکایا دی خلکو تا زد اخپلو چاروا کو تو ہم چی تا سو پا کرسو بانی ناسی اخپل جیبون رکوئی تنخاگانی علی ممبران دی کو دا گر دی طور استر کی پٹی دی دا جاگیردارانہ حکومت تے جاگیردارانہ منصفانہ آزادانہ غیر جانبدارانہ حکومت نہ دے مونگ داوائی چی انصاف تے اوشی عمر رضی اللہ تعالیٰ نے خوب دشپے کر جدو گشتون بے کول اودا بے وی چی کوئی اس پید پورے جل پغال دے تن نمر چو پوچھ پے دے عمری تا پوچھ پے خدا پاک دے عمر نہ کئی زما عمران پا ڈبل ڈورو پا پراڈو پی جارو کی گرزی او بنیادم د تن نمرې د بنیادم ته پوس نه کوي زما د بنیر خلک دا دی اولاد دی تاسو وایې تر نن تاریخ پورې چې ما کومې قربانې وکړې داسې په بنیر کې چا کړې وایې پاره خبره باندې ما جګړې کړې دي زه د قوم په حق کې ما ته چې الله ته ویلي زه به هغه قوم الله تعالی وایي افضل الجهاد کلمة حق عند سلطان جائر خدای پاک زما د پاره غټ مجاهد هغه دی چې اوس ظالم او جابر له حق خبرې جواب ورکي د ټول عمر د حق خبرې جواب ورکو عزت مندو تاسو قتل د هغه دردیدلې مخلوق ته زبا دا وې مجي چې مونږ په دشتو کې قصرونه جوړ کړو مونږ په دشتو کې قصرونه جوړ کړو خو د جونګړې خاوندان نشول د بل پروګرام پورې خپل رور په تل ربي پښتونډار لا د پوره ټیم سره اجازه ترکې په الله سپارم د الله پام